أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ویورز، څنګه چلې خې تاسو برابر یې ټیک ټاک؟ امید در به ساتم چې تاسو بخې خې ټیک ټاک په خبر برابر وای. ملګرو، زه سمی خان یم، او سمی خان افیشل فیسبوک پیج نه دی پنیغه، او سمی خان یوټیوب چینل چې کوم دی، سمی خان افیشلی یوټیوب، داغې نه تاسو ته نیغ پنیغ مخاطب یم. ملګرو، زیاتره کسان دا وی چې یاره مونږ پرس کو انویسټمنٹ کو، نو انویسټمنٹ د پاره مونږ له څه پکار دي؟ هر ورځ قسمه قسم دنیا شي کمپنیز راځي او خلک راځي، په دې قسمه قسم ګروپونه رخ شوي دي، څه د واټساپ رخ شوي دي او څه پکې د فیسبوک ګروپونه رخ شوي دي. په هغه کې زیاتر کسان دي چې ډېر زیات په غټه ساته باندې غټ غټ سکیمران چې دي، هغه په دې دغه کې ګرځي په دې مارکیټ کې. دغه سکیمرانو دا کار دی چې یاره ستاسو صرف دغه کار کوي چې تا ته به وي چې یاره دغه شانتې زمونږ یو کمپنی ده، او دا د امریکا ده، دا د برازیل ده، دا د برطانیې ده، د یو ځای د بل ځای، دا د دغه ده، د ویسټ انډیز ده، داسې دنیا شي کمپنیز راځي که نه، نو هغوی به تاسو دا وي چې یاره تاسو مونږ له خپل انویسټمنټ راکړي زموږ سره اکاونټ کولاو کې، او په هغه کې به تاسو له مونږه دوره دوره پرسنټ پرافټ درکوو. د هغې بس ایډونه وي، تاسو به هغه ایډونه ګورئ، او د هغې ایډونو په بدل کې به هغوی تاسو ته دا وي چې یاره مونږ به تاسو له دغه درکو پرافټ درکوو، څوک په 3%، 4%، 5%، څوک 10% پکې ورکوي که نه. سکیمران دي بس په قسمه قسم طریقه باندې تاله ناشنا ناشنا لالچ درکوي. لالچونه چې تاسو له درکوي، نو دلته کې کم زیات لالچ والا سړی چې هغه دوي چې یار راشه، دا خو ډېر زیات ښه کمپنی ده، نو هغوی د اعتبار لپاره تاسو له داسې کارو کې چې تاسو له هفته یا دوه هفته یا د میاشتو پورې، دوه درېو میاشتو پورې پکې زیات کمپنۍ داسې شته چې هغوی تاسو له پرافټ درکړي. خو چې لږ ورځې وشي او هغوی ته پته ولګي چې یاره د سړي یقین خاص شو او دی پکې نور نور انویسټمنټ سیوا کړي، نو هغوی تاسو ته بیا لږ پنی ولېږي. او کو پراس کو ته خپل انویسټمنټ سٹاپ کې هغه بتاتې چې تاسو ریفرنس ګوره او نور کسان را دي کمپنۍ ته را جین کوي، دا ډېره زیاته ښه کمپنۍ ده. باقي دا هغه سپورټ ټیم به هر څه سره به تا چې څه پرابلم هم راځي، نو تاسو سره به په ټیم ټیم باندې رابطه کی او ستا پرابلم به حل کی. خو په دې کې اهم خبر دا ده چې کمپنۍ او دا هر څه سره به دا غي پوری چې کوم پور انویسټمنټونه شروع وي، چې کله انویسټمنټ بند شو نو بس د کمپنۍ کې بیا قسمه قسم پرابلمس کریئیټ کیږي ورځ تر ورځه. کله به تاته وي چې یار ویډرا مسله ده، کله به درته یو څه وي، کله درته بل څه وي، نو تاسو دا مهرباني وکړئ چې داسې دا کوم سکیم کمپنیانې چې څه دي ټول په دې نه ځان لږ بچ وساتئ. زمونږ هو چې خپل کم ایکسپیرینس دی، زموږ ډېر زیات وخت په دې مارکیټ کې وشو، زیاتر داسې کمپنۍ چې دي، پیک کمپنۍ چې کوم دي، دموږ په سوونو په زرګاو کمپنۍ مونږ تقریبا ولیدې چې بس راشي میاشت دوه درې او هفته دوه هفتې دا پکې څه پکې ورځ په ورځ لاړ شي، بس سیډونه دي کسان دي بس په څه طریقه باندې خلک ته په سوېدو کوشش کوي. نو تاسو به دا مهرباني کوئ چې دغه شانتې سیډونه دی، نو تاسو ځان ساتئ. او باقي کو پرس کو کم کسان وي چې یار مونږ انویسټمنټ کو، نو انویسټمنټ د مونږ به څه طریقه کاروي چې مونږ ځان له پیسې وګټو د آنلاین، نو آنلاین به پیسې تاسو داسې ګټئ چې د هغې دپاره کم په غټه ستوانې کم ایکسچینجز دي، دا کرپټو ایکسچینجز وغیرہ چې دي، نو تاسو په هغې کې ځان له خپل ټریډنګ کولی شئ. د هغې هم 100% پته نه لګي، خو دومره ده چې هغه څه نه سره ٹرسټ ډي، ځکه چې هغه خو آلریډي رجسٹر شي ځان دي که نه، غټ غټ ایکسچینجونه دي. نو کو پرس کو تاسو وایئ چې یاره زه په بینانس کې یا هارډ بیټ یا بل پلیټفارم پارکس وغیرہ کې، تاسو وایئ چې یار زه په دې کې ٹریڈنگ کول غواړم، خو د ٹریڈنگ دپاره مال ڈالر پکار دی. ڈالر چې دی زه اوس په کیش مال په تھرو باندې اخلم، نو هغه ماته ډېر زیات ګران پرېوځي. یو ڈالر تقریبا ته اخلي پاکستانی څه تقریبا 180 نه په برابر باندې به تا ته اوس په دې ټایم کې ملاوي. په دې ټایم کې چې کوم عالمی ریٹ ڈالر پاکستان کې چې کم دی، نو هغه 170 دی، نو په هغې په تھرو چې تالې نو 180 نه په برابر باندې تاسو ته ملاوي.
نو دا خو بیا لړی تاوان نه نو تاسو دسی مرګری زیات تر داسې کوشش کی چې په دې فیسبوک باندې قسم قسم ګروپونه دي یا په واتس اپ کې دي نو واتس اپ هغه ګروپونه چې دي هغه کې زیات تر کسان پکې دسی چې ساسر رابطه کی تا د وی چې 160 140 155 په دې ریټ باندې به زه تاله ډالر درکوم چې ته سرکل رابطه وکړي او هغه کس ته ته پیسې ورولېږي نو بس تا ته کس لومبی خو درته دا تمې درکړي چیر ورې در لېږم یا اوبه شي او بیا چې لږ ټایم وشي نو ستا واټساپ نه یا پسه شي چې سرته رابطه کړي نو هغه تا بلاک کړي او ته سره بیا رابطه نه شي کولی. نو مهرباني ده وکړئ داسې قسم سکیمونو نه ځان ډېر زیات ساتئ. د سو پورې چې ټرسټډ ایکسچینجر تاسو ته نه میلاو شوی نو مهرباني کوئ چې دسې په چاوانو ټرسټ مه کوئ، ځکه چې په دې مارکیټ کې ډېر زیات دو نمبر خلک پکې شته دي، نو د هغې د وجې نه تاسو ته ډېر زیات نقصان میلاوېدی شي. نو که بیا مثال په طور یو سړی وي چې نه زه د دغه په ترو باندې زه په کومه ترو باندې به زه دغه اخلم ډالر اخلم ځکه چې زه خو ټریډنګ کول غواړم، نو د هغې دپاره په بایننس کې خپل هم طریقه شته دي. پله طریقہ پکې دا ده هغه چې دې ٹرسٹڈ کار دی پای کې ډوګ بوګ نشته دی. کو پرس کو ته پکې وی چیر زل ډالر اخلم نو ډالر د پاره به ته دیس چلو کې چې هغه پی ٹو پی ٹریډینګ ورته وي نو هغه ته به ته لاړ شي او خیر زه موبایل سکرین ته راځم هغه سکرین باندې تاسو زل طریقہ کار خیمه چې یاره تاسو به ٹریډینګ څنګه کوئ دغه څنګه کوئ پی ٹو پی باندې به تاسو ډالر څنګه لې. ویډیو خو ډېره زیاته اوږده شوه، اوږده ویډیو مو خوښه شوې نو ملګرو سره ډېر زیات نه زیات شیر کړئ، خصوصا د نړۍ په ګوټ ګوټ کې چې کوم پښتانه وروڼه بایګان دي نو مهرباني ده وکړئ دا هغوی ته د خبرې زما ورور سره زمونږ سمی خان افیشل فیسبوک کوم پیج چې دی دا پالو کې او دا ویډیو لایک کې او په کمنټس کې بدې کې خو مه یېروئ. کو څه قسم چاته څه پرابلم وي نو آنلاین حوالے سره ټیکنالوژي حوالے سره نو انشاء الله موږ به خپل پوره پوره کوشش کوو او ستاسو سپورټ به کوو انشاء الله. اوس کوم یوټیوب کې خو زه نه یم تاسو لایک کړی او سبسکرایبر کړی نو مهرباني وکړئ یوټیوب کې زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه چې نوې نوې ویډیوګانې سره راځي. نو لومبی په یوټیوب باندې بیا وروسته موږ تاسو ته فیسبوک باندې هم ښایو پرې ویډیو، خو مهرباني کوئ زما د سپورټ لپاره یوټیوب ته پکې هم راځئ او فیسبوک کې هم تاسو ویډیوز ګورئ او انشاء الله زه به د دې نه پس ښایسته ښایسته ویډیوګانې تاسو تیاروم او تاسو ته به زه پیش کوم انشاء الله. نو نور اوس راځو خپل موبایل سکرین طرف ته. په سکرین کې ته په یو منټ کې تر دې دا طریقه ښیم چې په کومه طریقه باندې به تاسو د ډالر اخلي. راځئ جی موبایل سکرین طرف ته. ها ملګرو نن تاسو رالې موبایل سکرین طرف ته. موبایل سکرین ته چې رالې اوس په دیس چل کو چې تاسو به خپل بیننس اکاونټ ته لاړ شئ. ښه نو ملګرو تاسو بیننس اکاونټ کې دلته کولاو کو تاسو پکې راشئ. دلته د پی ټو پی ټریډنګ دی لیکل دی چې کوم دی د اوکے کې پی ټو پی ٹریڈنگ چې تاسو اوکے کو نو په دې کې قسمه قسم تاسو ته ریټونه تاسو ته خیال لري. دوی چې دی په 187.99 په دی باندې دی ډالر خرڅي، دوی په کې څه او 188 باندې خرڅي، څه پکې 189 به خرڅي، قسمه قسم ریټونه نه دی کسان. اوس په دې کې مونږ ټول نه کم ریټ والے چې دی د 188 والے ده پکې مونږ اوکے کو صحیح ده. یا لږ ښه په ښکته باندې ځو اوکے دی، ها لږ په ښکته لاړو صحیح ده. څه پکې ښه ګران به خرڅي چې څه پکې 189 نه څه پکې یو قسم، خو تاسو پکې داسې ګورئ دا 188.49 مثال پتا د دې سړي سره زه د ډالر ته لم صحیح ده، خو د لیمیټ چې کم دی هغه 30,000 روپۍ دی. د 30,000 نه چې دی کم ته ډالر ته لی نو هغه ستاله نه درکړي صحیح ده. او د سره ډالر څومره دی؟ د دې سره دی 374 USDT د ډالر دی سره. ټیک شو، دا ټوټل د 70,555 روپو شو سمتنګ. ټیک شو، نو زه به په دې بای باندې کلیک کوم صحیح ده. چې په بای باندې ما کلیک کو اوس پکې ته اماؤنټ وي وو صحیح ده. نو په 100 روپو تاسو اخلی، نو زه مثال په طور اخلم د دوی هغه لیمیټ چې دی هغه 30,000 دی. نو 30,000 پکې زه ولیکم صحیح شو، 30,000 پکې ما ولیکلی.
وس دا بای ود 0 روپیز دا بای به تاسو ټیک شو چې بای تاسو وو دا کې بس اسانه طریقه ده چې بده طریقه نه تاسو څنګه ډالر به تاسو ولای چې وس دا که خو وس په بده کې تاسو ولي کې پیمنٹ میتھډ صحیح ده دا پیمنٹ میتھډ چې دی تاسو بده دی دا بیا ګور نو ټو پیمنٹ پیج تا دا به کلیک کې صحیح شو دا خو ها ټو پیمنٹ پیج تاسو اوکے کو اوس په بده کې چې دی دا حسیب الرحمن نوم دی دې کسو او د اکاؤنٹ دغه چې کوم دی دا یو نمبر دی صحیح ده او ټایټل چې دی نو مولانا ٹریڈر دی په دې نوم باندې دی صحیح ده میزان بینک دی نو تاسو به داسې چلو کې چې تاسو به دې کس ته پیسې ٹرانسفر کړي صحیح ده نو چې پیسې تاسو ٹرانسفر کوئ په دې اکاؤنٹ نمبر باندې صحیح ده تاسو به پکې د ٹرانسفر نوټیفای سیلر صحیح ده مالک مثال په طور پیسې دې کس ته ولېږلې ټیک شو نو چې پیسې دې ته ولېږلې په دې کې تا ته وي که نه کمپلیټ ٹرانسفر چې دا شي تاسو څنګه کلیک کې پیسې ته ور واړولې هغې ته نو آلریډي به تاسو ته یو دغه میلاو شي یو میسیج چې بالکل ستاسو پیسې ما هغه ته ولېږلې ټیک شو کو پرس کو ته چې نه ما نه دي ټرانسفر کړی خو دې دپاره اهم طریقه دا ده چې په 15 منټ کې تا څنګه بای باندې کلیک کړو نو په 15 منټ کې به درنه ته دوی ته د پیسې ورلېږي که په 15 منټ کې تاسو ونه لېږلې نو ستاسو هغه ډیل کلوز شو او ستا هغه پیسې به هسې ضایع کیږي د دې په پکې ډېر غټ خیال ساتئ صحیح ده اوس مثال په طور آی هیو نه ټرانسفر ما خو آلریډي پیسې نه دي لېږلې نو په دې باندې مې کلیک کړو ټیک شو د دې بس دغه طریقه ده کو پرس کو تاسو بیا وایي چې یاره زه دا آرډر کینسلول غواړم نو آرډر کینسلول یې شي صحیح ده د اوس ما آی کنفرم دیٹ آی هیو ناٹ پیڈ ٹو سیلر لکه ما ته پیسې نه دي لېږلې او ټایم چې دی 12.54 د ټایم ریمیننګ فی صحیح ده د دې پکې ډېر غټ خیال ساتئ ښه بس دا آرډر چې دی اوس په دې کې ماته ښیي چې یاره ون آرډر ان پراګرس دی صحیح ده تاسو دا ون آرډر ان پراګرس چې دی نو دا به تاسو بیا کینسل کوئ ٹھیک ده او کوشش پدا کوي چې په دې شیز باندې چې دی تاسو هسې نه چې دغه وکړي څه دو نمبر وکړي کنه ټوټل اکاؤنټ چې دی هغه به دلته هیک کړي صحیح ده او بل دا چې په دې شیز باندې ته درې آرډرونه په ورځ کې کینسل کړو نو ستا اکاؤنټ به دلته بیا هم سسپینډ کړي نو په دې کې به تاسو لږ احتیاط کوئ ټیک شو نور کو زمونږ لږ څه قسم ویډیوز دي نو انشاءالله موږ به تاسو له تیارو اوس په دې کې لیږل دي نه کو درې پاڼو نه په یو ورځ کې دغه وکړو نو بیا به ستا اکاؤنټ سسپینډډ وي صحیح ده اوس بیا ته آرډر ولې دغه کې کینسل یې نو آی ډو ناٹ وانټ ټو ٹریڈ اینی مور صحیح ده زه به دا کلیک کوم چې لکه بس ٹریڈ کول نه غواړم او کنفرم کینسلیشن دا مې کینسل کړو صحیح شو چې دا کینسل کړو نو بس ستا آرډر چې دی هغه کینسل شو اوس کو بل په دوه پڼې خو دې مخکې ما آلریډي آرډر کینسل کړو اوس په دریم نمبر بیا کینسل ومه نو بیا به زما اکاؤنټ سسپینډ کیږي ٹھیک شو جی که ویډیو مو خوښه شوي نو ملګرو سره ډېر زیات نه زیات شیئر کړئ او کو چینل خو نیسی سبسکرایب کړی دا سمی خان افیشلی نو مهرباني وکړئ چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو د خپل ملګرو سره زیات نه زیات شیئر کړئ او بل آیکن دباو کې چې څه قسم نوې ویډیوګانې راځي چې ټول تاسو په ټایم باندې میلاویږي د بلې ویډیو پورې ستاسو نه اجازه غواړم الله پامان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ